دا خیبر پختونخوا قبایلی ضلع جنوبی وزیرستان وزری علاقه ده. د دې ځای د زیاترو خلکو تعلق د کار کروندې سره دی او د آمدنی ذریعه یې زمینداری ده. دا وخت دلته د کار کروندې او شجرکرۍ موسم دی، خو په دې سیمه کې روزانه د 24 ګنټو پورې د لوډ شیټینګ سلسله روانه ده چې ورسره خلکو ته سخت مشکلات پیښ دي. د مقامی خلکو وینا ده چې په درې ګنټو بجلی سره د دوی د ژوند ضرورتونه نه پوره کیږي او زمینداران دلته په خپلو کارونو کې د سختو مشکلاتو سره مخ دي چې خپل فصلونه او باغونه نشي اوبه کولی. بالکل یقینا چې وزیرستان وانه دا یوه زری علاقه ده. دلته اکثر د خلک ډېر زیات زمیندوراکو بوغینه دي، غنم کاری، وس د انرتلین کا سیزن دی، ټماټرې او د سبزی دی. د کار کروندې ټیم دی میز د حکومت او سپیشل د واپډا د مشر نه دا ریکوست کی چې ته میز ته بجلی زیوته کا ای میز ډېره پاسمان ده غریبه علاقه دو د میز په درې دوه نیمې ګنټې هیڅ کور نه شي. لہذا میشتا چې کیم حق سپریم کورٹ رو کرائی دی او کیم پارلیمنٹ رو کرائی دی چې دا فاتا کې وو تر د 2025 27 پورې د دینا بیل نشي وو خاصو دا فری زون وی. دا ولس وینا دا چې د لوډ شیټینګ دوریانا دی لسو ګنټو ته رقم کړی شي چې دغه شان د خلکو ضرورتونه پوره شي. کیم ویس ملاویږي دا چې 80 میگا واټ بجلی ملاویږي او د میز د ورنه د زلې د پوره تقریبا 110 میگاوات بجلی ضرورت ہے چې یو گریڈ مخکې په دا زلې باندې ورته غاشي او جوړ شي او یو انشاءالله دا میز پرې راشي دا بجلی دی ورنه. او نور چې کوم د لوډ شیډنګ پروګرام دی دا 21 ګنټې لوډ شیډنګ دی او دا 3 ګنټې نه دی، دا رننګ ټایم یې دی. دا ټوله ټیسکو کې په دغه رنګې دی دا چې نوای څنګه جوړ شي پروګرامر ته برابر کو انشاء الله. دا ولس وینا دا چې د سیمې 15 لکه آبادی لپاره صرف د یو سل دوی درش کوي ګریسټیشن کافی نه دی، بل اڑخت ته د ګریسټیشن د انچارج وینا دا چې دوی سره شپږ شپېته میگاواټه بجلی ده او د ټولې ضلع لپاره د یو سل لس میگاواټه بجلی ضرورت دی. نورعلي وزیر، وادت نیوز، جنوبی وزیرستان، وانه.